په غزنی کې د منصوري کلی وردو د درېیمې پلی لیواد ځواکونو په خلکو روژه ماتی وویشئ. د دوی په اند غواړي په دې سره د ولس او حکومت ترمنځ لا ډېره مینه او یووالی رامنځته کړي. خو هڅه کوو چې د خپل نظام او د ولس ترمنځ رابطه سره برقراره وي، او کوم اختلافات او مثلا کوم دښمنان چې تبلیغات کوي چې زموږ د ولس او د نظام ترمنځ فاصله رامنځته کړي، موږ غواړو هغه فاصله له منځه یوسو. ورته مهال د اسلامي اردو ځواکونه وایي د تل په څیر یې وړوکې اخترته امنیتي تدابیر زیات کړي او خلکو ته د بشپړ امنیت ډاډ ورکوي. غزني په هر ساحه کې انشاءالله موږ امنیتي او دفاعي ځواکونه موجود دي چې د عام خلک اختر ښه په خوشحالۍ او په امنیت کې تیر کړي. نو موږ خو سل په سله کې دې لپاره چمتو یو چې دې خلکو لپاره امنیت راولو. انشاءالله په ټول چې پلونه فعاله دي او سی هر اسانتیاوی د امنیت په برخه کې موږ به خلکو ته راولو. غزنی ولسونو ته موږ سل په سده د امنیت په باره کې ډاډ ورکړو چې انشاءالله د امنیت په ټینګه کې موږ انشاءالله پوره چمتووالی نیولی ده، او د غزنی ولسونو ته موږ د امنیت په باره کې ډاډ ورکړو چې انشاءالله کوم مشکل او خلا به رامنځته نه سي. د یادونې ده چې د اسلامي اردو ځواکونه له عام ولس سره ډېرې نږدې اړیکې لري. د اسلامي امارت پراتګ د امن تراتلو علاوه په جنایي جرمونو کې هم د پام وړ کموالی راغلی.